لالا چیرته روان یې؟ خو ته خو کور ته روان یې که نه؟ زه وکړه نو چیرته ځې؟ وا وایمه مخبرې ته راغلی بابا ته دعا نه کوه. کوم بابا ته؟ زمونږ بابا. وی هغه کومه داسې خار ښه کار کړی و، هغه سودخور و، هغه نو بیا ورته دعاګانې کوي. وایمه وایمه مادې به مې خوشحاله شي که نه چې بابا ته یې دعا کړې دی. وایمه خیر دی که هغه څومره ګناهګار و که نه، دعاګانې چې دی دی که نه د ژوندیو دعاګانې لګېږي. دسې چلموږ همدې دی نو په دعا ورته وکړو چې یاله زمونږ بابا جان وبخې. نورې څه په مړ وایمه لالا دا در سره نه منم. راځه مخکې شه، راځه دعا ورته کوو. نه راځه هو ودرېږئ، تاسو خو زما مسی یاستئ. ودرېږئ غږ یې وکړ. وایمه چا غږ وکړ؟ مړي د بابا قبر کې نشته دی که نه؟ د سینې چې بابا یې زمونږ دروازه درته وویلې چې مه راځه دلته مه راځه. وایمه یېرېږه مه، تا ته څه هم نشي ویلی. زه در سره یم، زما زړه کې زمري زړه دی. راځه یې. وایمه ولې لالا وایي؟ ته خو ته راځه ما سره راځه، هېڅ مه یېرېږه مه یېرېږه. راځه یې راځه. بابا السلام علیکم. بابا خو مړو که نه؟ دا بچی بابای ته راځه. وایم بابا یم که نه؟ بابا ته خو مړ وی نه؟ زما اروا ده. نو څنګه راغلی بیا دنیا ته؟ دا خو مې غصب کړی و که نه؟ او هدیره چې غصب کړې وه بابا؟ وای که نه، کورونه یې پکې جوړ کړي وو هدیره کې، ټولو د خلکو قبرونه هوار کړي وو، هماغې په دغه کې نیولې. هو که نه، نو څوک پام کوئ ګوره چې په دنیا کې آرام ونه خورئ. غصب ونه دی که نه، انجام به هم زما غوندي. ما چې هدیره غصب کړې وه ټول مړي رانه پتنګ دي. حالاتو ته مې وګوره، دا حالات دی تور تور ظلمونو انجام دی. ګوره خبرې ته غوږ ونیسه، ډېر ښه نصیحتونه یې وکړ. وایمه زه وایمه چې دې ځینه خپې سپکې کړو لالا، هسې نه چې ما او تاسو